د غرونو په منځ کې یو ډیر ښایسته کلی وي. په دغه کلی کې اول خان نومې سړی خپلې ښځې سره اوسیږي. اول خان په دغه ورځو کې بېروزګاره شوي، نو د کور حالات یې ډېر خراب وي او مور یې هر وخت بیماره وي. په دغه کلی کې یو غټ غونډه اوسیږي، هغه ته خلک ټیټې بدماش وایي. د هغه په هر ځای باندې قبضه یي او په خلکو ډېر ظلمونه هم کوي. خان اوس مې پرېږده، بیا به بته په ټایم درکوم، اوس مې پرېږده خان. تا زما چمچو ته سوې چې زه د چا بدماشي نه منم، اوس به ستا ټول کاروبار زه قبضه کوم او تا به زه پسپو خورم. نه خان، هغه ما په غوسه کې ویلي وو، زما نه غلطي وشوه، ما معاف کړه، بیا به داسې نه کوم. زما قانون کې معافي نشته، ورشي هلکه دې بوزې او زما غسپو ته یې واچوې. ټیټې بدماش ډېر ظالمي او خلک ډېر په نوې نوې طریقو وژني. اول خان کور کې چې راشن نشته د دې سغمو کا کنه، میلمانه را روان دی، غیلې بس په خوم. یاره خزه پیسې خو را سره نشته، خو زم چې دی دکاندار نه کړه سودا را واخلم، عمره په کارو چلاوه. په قرضونو نه کیږي اول خان، ورشه او سکار روزګار ګوره، کني زب در نمور کړه لاړه شم. مور کړه مزه، بس زدر لروړم سودا او بیا زم چرته کار روزګار ګورم، ته فکر مکوه. اول خان یو نیک انسانی، خو ډیر وځو کې د بیروزګاری د وجه ډیر پریشان دی. اول خان د سین غاړې ته لاړ شي، کم ځای کې چې خلک د میانو ښکار کوي، نو د ده ذهن کې یو ترکیب راشي. یاره دا خلک چې ځان له میان رانیسي، نو ښه نه ده چې زه د سمندر مینځ ته لاړ شم او ښه ډېر میان رانیسم، دې ټول کلي ته به سپلای کوم. میان خو هسې هم د مبتو دي، خو د هغې دپاره به کشتۍ جوړول غواړي. اول خان لال شي ځنګل ته، او هلته کشتۍ جوړولو دپاره یو ونه وخل شروع کی. هغه ونه وخی، نو دې کې د دې کلی یو شیطان سړی راشي او اول خان ته وایي، هلکه څه کې ونه وخی، هغه هم پردي ځای کې. نه روره، دا خو پردي ځای نه دی، دا خو سرکاري ځنګل دی، د دې خو تپوس نشته. ولې نشته؟ دا ځنګل د ټیټې بدماش په قبضه کې دی، زم چې اوس ورته وایم. یاروره، نو تا ته به په دې څه میلو شي، زه خو داونه ځکه وخم چې کشتۍ ته جوړم او سیند کې به پې میان رانیسم. خیر دی، تاله به میان درکوم. نه، ماله میان مه راکوه، ماله نقدې راکړه، زما نقدې په کار دي. ټیک درور، بس چې میان رانیسم هغه به خرڅ کړم، نو تاله به م پکې څه درکړم. خو اوس چاته غږ مه کوه. اول خان هغه شیطان سړي له لالچ ورکړي او بیا ونه راکټ کړي. سروز پس اول خان هغه کشتۍ تیار کړي. زه شکر دی چې دا کشتۍ جوړه شوه، اوس به د خیره د میانو ښکار کوم او میان به خرڅوم، د ښځې د پیغورون نه به م خلاص شم. اول خان راشن ختم شوی دی، نن بیا کور سنیشته، بیا بچانه قرض راخلی. نن د چانم قرض نه راخلم خزی، بس نن به زه کار لوزم او ماخام به در لمیان روړم، هغه به وخوری. یقین خو می نشته چې ته به څه وکړې، خو زه ګورو نو. دا اول خان ډیر ساړه مازغی او هغه ډیر غټ برداشت لري، نو دغه شان ورله الله تعالی هم ورکی. یا اول خان هغه کشتۍ سمندر ته کوده کی او د میانو ښکار شروع کی. چې مازیګر کیږي، نو هغه پچی د میانو راډکه کړي او واپس کلی ته روان شي. اوس اول خان سره دا غمی چې د کشتۍ سره به څه کوم. دا کشتۍ خو روزانه زه وړی روړی نه شم، دا خو ډیره ګرانه ده، خو بس دلته به په دې ځای پرېږدم، ولاړه بی. اول خان میان یو سوداګر له روړي او هغه ته وایي، سلام علیکم لالا، میان اخلی کنه؟ ها وروره، ولی ناخلم، کم دی راکه کنه، میان خو ډیر شاد شوی دی. بس لالا، زه به در روزانه میان روړم، خو ته راله ریټ ښه لګوه. بېغمه شه، ښه ګران به در ناخلم، خو ته صرف میان روړه، خرڅولو نه ته بېغمه شه، دا واخله د دې میانو پیسې او سار له نور هم روړه، زه به در ناخلم. اول خان ته د خپلې خوارۍ ړومبۍ سیله میلو شي، نو هغه ډیر خوشحاله شي او کور ته روان شي.
هغه کور ته روان یي چې دې کې ورله هغه شیطان مخې له راشي. ها ولخانه، څنګه چل دی؟ هغه میان دې راونیسل که نه؟ زما دغه پیسو دې څنګه چل وکړو؟ د کومو پیسو وروره؟ هغه تا چې وی میان رونیسم نو تا له به پکې پیسې درکړم. ها وروره، ما خو میان رونیسل او خرڅ مې کړل، خو په ما ډېر قرض دی. زه اول هغه ختموم، بیا به تاله هم درکړم. اوس پکې لا پلحال څه نه کېږي. چې اول خان لاړ شي نو هغه شیطان سړی ځان سره وایي، ښه نو لکه ده میان رونیسل او اوس ما له پیسې هم نه راکوي، چې ده به هغه کشتۍ کم دی ودرولي، ده سره به زه اوس پوه شم. دا سړی لاړ شي او دا اول خان هغه کشتۍ را پیدا کړي. اوس به زه ده سره ګورم، ده له زه اوس په دې کشتۍ کې سوری کوم، ده رانه نور د میانو ښکار ونه کړو. اوس به ده ته پته ولګي چې د څه رسو پخیږي. دا شیطان سړی ولګي او اول خان له په کشتۍ کې سوری وکړي. بیا په سبا باندې اول خان په سمندر کې کشتۍ را پرېږدي او ښکار له روان شي. چې څه ځای پورې لاړ شي نو کشتۍ سیده سمندر کې ډوبه شي. اول خان سره د کشتۍ د سمندر ویښ ته ورسي. اول خان د لامبو وهلو کوشش کوي نو په سمندر کې څه وویني. اله دا څه دي؟ دا خو راته ډېر قیمتي سیز میلو شو. هغه یو داسې کاڼي چې هغې ته څوک لاس کړي نو هغه پسې هغه ځای کې موجود خطرناک ځناور راځي، نو ته پسې هم د دغې سمندر خونخاره مایې ډېر تیزۍ سره راختایي. چې اول خان هغه مایې وویني نو زر لامبو شروع کړي او د هغه ځای نه وتښتي. اول خان د سین غاړې ته ځان رورسوي نو هغه مایې ورپسې هم غاړې پورې راغلي، ولې چې هغه سره لاسو کې هغه کاڼې وي. لږ ساعت پس اول خان په هوش کې راشي او هغه راپاسي. وای زه کم ځای یم. دا څه دي؟ دا آواز د کم ځای نه راځي. اول خان سره لاسو کې هغه کاڼې وي نو په دې وجه خواته ځنګل نه ورپسې ازمارۍ راوځي. زه د خیره دا اوس د کم ځای نه راغې. اله هغه خو ما پسې را روان دی، تخته بچي. اول خان په عبت کې د ازمري نه منډه کړي نو درز وخوري او کاڼې هم د لاسو نه پرېوځي. ازمري اکدم ودرېږي او اول خان ته هیڅ هم ونه وایي. اول خان د تیښتې کوشش کوي خو دې کې هغه ازمري واپس لاړ شي، ولې چې هغه کاڼې د اول خان لاسو کې نه وي. دی واپس ولی لاړو؟ دا ټول چل جوړ دی کاڼی کې دی. بس دا کاڼی به هم زه دلته پرېږدم، دا خو ډیر خطرناک دی. بیا په سبا باندې هغه شیطان سړی د اول خان کور ته راشي. ګورم چې سړی ژوندی دی که مړ شوی. کشتۍ خو سمندر کې روکه شوه ښځې، خو ما ته سمندر کې یو ډېر قیمتي کاڼی میلو شو. ها سړی خو ژوندی دی، ودرېږه چې دا دې څه وایي. نو کم دې کاڼی دې څه کو؟ ته خو تش پش راغلې. هغه کاڼی ډېر درونو او هغه ما نه شو روړی، نو هغه مې هلته یو ځای کې پرېښودو، بیا به یې راواخلم. بلحال چا ته دې باره کې غږ مه کوه. قیمتي کاڼی؟ چې دا کاڼی به ده کم دی پرېښي، غم چې معلومات یې وکړم. دا اول خان کشتۍ ډوبه شوي نو هغه بلې کشتۍ جوړولو دپاره بیا ونه وهلو له راشي. نو دا شیطان سړی ورته هلته ناست دی. سړی خو راغې، ځم چې تپوس ته وکړم.
اول خانه ته بیا ونې وخرو لراغلې ولې تا ته پته نشته چې دا د چا ځنګل دی یارورا نو ستا پکې سویمه ده ته ولې ما پسې شوې ستا مسله څه ده زه ټیټی بدماش دی څوکیدارۍ له نیولیم خو ته وایې چې هغه ته پته ونه لګي نو بیا زما یو خبره واوره څه خبره ده وایه تا چې کم قیمتي کاڼی موندې دی هغه ما ته وښایه تا وایې هغه ډېر درونو او ما نشو روړې نو راځه دواړه بیا په شریکه روړو د څه شي کاڼی ستا دماغ خراب دي لکه ته یې ماته نښې اوس زه مو ټیټی بدماش ته وایم چې راشه ستا ځنګل نه ونه وخې ورشه یو پنځوس پیرې ورته ووایه چې څه کې وکړه اول خان هغه شیطان سړی بې عزته کړي نو هغه په غوسه کې لاړ شي هغه سړی ټیټی بدماش لرا شي او هغه ته هر څه ووایي خدا هغه دومره جرت چې زما ونې وخی ورشه زما دا سنډا به در سره لاړ شي او دا سړی ما له زر راولی ښه ټیک ده جی دا دواړه کسان اول خان پسې ځنګل ته لاړ شي او هغه په زوره ټیټی بدماش له راولي سیبا ما ونه د خرس تپاره نه دوالی بلکې ما ځان له کشته جوړوله او سمندر کې مې میان رانیول زما ډیر ضرورت و زما د اجازت نه بغیر خو زما ځنګل ته ازمریم نشي راتلی تا څنګه دومره زړه وکړو چې لاړې او بیا دې ونه وموهله سیبا زه به تا له د ونې تاوان درکم زه به در له پکې روزانه میان هم روړم زه به ستا نه د دې ونې قیمت هم پوره کوم او تا له به سزا هم درکوم خو دې وخت زما ذهن کې دردناکه سزا نه راځي زه به لومبې تا له سزا خوښوم ورشه لکه دې دې ونې پسې وتړی د سر به درست راکاږم ټیټی بدماش اول خان په ونه پسې وتړي او دغه شان نار نورې پرېږدي بل طرف ته هغه شیطان سړی د اول خان ښځې پسې کور ته راغلي او په زوره ته معلومات اخلي وایا کم ځای دی هغه کاڼی ماته پته نشته درته وایم سپا هل ووایه که نیولم دی ماته هغه ځای نه دی خولې لکه ته په خبره نه پوهېږې اوس به دې ولم خو ووایه اول خان کاڼی کم ځای پرېښی دی زه ریښتیا وایم ما د دې باره کې هېڅ پته نشته چونکې اول خان خپلې ښځې ته ځای نه یې خولې نو هغې ته پته نه یي بیا دا شیطان سړی اول خان پسې راشي او تپوس تی وکړي ما ته ځای وښایه کاڼی دې کم ځای پرېښی دی زه به دې د خان نه خلاص کړم ته چې څه کولی شي وکړه تا له به په لاس هېڅ هم نه درځي او نه زه تا ته هغه کاڼی ښیم لکه ته په سړیتوب نه پوهېږې صبر وکړه ته به اوس په خپله هغه ځای وښې دا سړی راشي او ټیټی بدماش ته د کاڼی باره کې خبره وکړي خانو دا تا ما ته مخکې ولې نه وې چې ده دومره قیمتي کاڼی پټې ښې دی د دغه پلار به یې محل وی بیا ټیټی بدماش اول خان پسې راشي او تپوس تی وکړي وایي هغه کاڼی کم ځای پروت دی و دې نه وې نو په دې ځای در له دا مازغه شیندم خان هغه کاڼی ډېر دروند دی د هغه روچتول ډېر ګران دی هغه به تاسو روچت نه کې روچتولو نه ته بې غمه شه ما ته ځای وښایه چې کم ځای دی کنی نه به ته یې او نه به دې ښځی ټیک ده چې ستاسو دومره خواهش دی نو ځای چې لاړ شو ورپسې اول خان هغه ټیټی بدماش ځان سره هغه ځای ته راولي کم ځای کې چې هغه هغه کاڼی غورځولي خو اصل خبره یې ترې پټه ساتلي دا کاڼی دې سیبا کم چې ما دلته پرېښی و ښه نو دا هغه درون کاڼی دی کم چې تا وې څوکې نه شي روچتولې هسې قیمتي خو ډېر دی ټیټی بدماش کاڼی ته ډېر سورکي وي او دې کې هغه ازمرۍ روځي نور کسان خوا دی خواه تختی او از مره پتیتی بدماش حملو کی از مره چه تیتی بدماش رو پر دی نو کانی تی پریوزی آن دا قیمتی کانی خوز اما دی دا بزی حسم دا بدماش چمچه چی اغا کانی روچت کی نو از مره اغا پسیشی کانی واپس په ځمکه پاتې شي نو ازمرۍ که لاړ شي او د هغه ځای نه روان شي دا شیطان سړی او اول خان دې هر څه ته حیران حیران ګوري
شابه ورشه دا کانه را واخله او مال را وړه کانه خو هغه دې پروت دی بس ورشه ځان لې را واخله کنه نه خو ازمری دی تی را واخله او مال راکا اول خان دا غنه مجبور شي او کانی له ورشي شابه را واخله دا کانی او مال راکا اول خان چې هغه کانی له ورشي نو هغه ازمری عمر ښکار شي کاری سیب دا کانی بز سنگ را اخلم دی زناورو نبی سنگ روڑم زدر تا دم خیم آقا با پیووی او بیا با آقا کانی را واخلی کم زناور چی رازی آقا بستا تابدار وی اوستا حکم بمنی ما تا تووی چی دا کانی دیر درون دی خو تا پا خبر نپوی دی اس پل خیر غوالا ورشا او دیرونی سا از مری دا اول خان تابع شی او داغه حکم مومنی بیا از مری دا اول خان خواله راشی او هغه تخکته کینی اول خان از مری کور ته راولی نو خذ ډیره پریشان شی دا سدی اول خان دا دومره بد شکل زناور او دا بد شکل دی خدا او زما د لاس لاندې دی ته تیارې گما ګرانو کتونکو کو ویډیو خوښ شوی نو لایک کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ ډیره مننه